خدایا پاکا دوڑو مجھے پسل پے کی خدایا پاک تو گڑو ٹھیم پہ 500 روپے کی خدایا پاکا وہ 6 پورا من پسل پے کی دور کتے او خمبیر مایا پا مفت کراو آچے او رو را خپا ناسی خپرا ونه دا تجاری ولی خود زارم دی قیمتی چول وطن که خیلی گرانی دنو تو ولی وازی جاری زدان دا پار نجارم شامو زدا زن غریبان دا پار جارم آقا غریب بلو سی بیچارگان دوڑی نن یقی تجارم جون چه خدای دیرزانی وکی خود وا وکا کار وکی خدا بار سر پر کرار سر سم خود دا دکانداران گوره دا خبال سر دکانداران باید لگزاره وکی کنو ورو را گوره باید دوڑا شا خبر چس قیمت دا پا مغی خرسی یاری و خبال پسر خرسی اگو تو انشالله شروالی لار جوڑی ما تا درد را غلی دی تا چه کردی دی ولی؟ ما تا درد را غلی دی نړیوالو تیمی درد را غلی پا چیشو نړیوالو چی شه کردی؟ دی گور زموز پاسپورت ریاست دو روز شپاش زر دانی توزیه کی شپاش زر کسانو تا پاسپورتون توزیه کی پا تاریخ کی اول واری دی باید اول نمره وای پا طول نڑی کی بلکل دا خوی حق دا چه کار که شپا و راز خلق اخته دی تا پیش دی وای پاس دا افغانستان پاسپورت دا پای دا خواه اول دی لا حول و لا قوت دا چا ویلی جی دا پای دا تربا اول دا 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 زمور دا احوادوز شبالا و رواولی دا طول هوایی شامو گول دا خبر زم نمانم تیم نمانی دم دی پا خاطر تا دی او سیلا ما خرابا و منگا نن خبر اونه تا نه خو درد را غلی دی گوه خلق چی دیر کار کهی آقا توای پاسپورت چی کشت در جلر او رو رتراس دا کار و گوره دا خلقو بیربار دا خلقو تکلیپون و گوره چی پا طول نری که ولا که ورسی چی پا امریکا خپل چون غط ملک ولا که دورزی 15-16 دانیه با دی که توزیه که اغم پا دیر زاری و دلتا 16 دانیه خپل حواد والو تا توازی تو گوره و سیلم خرابه و تو دا چوکی تا کینا هم دی پا خاطر ما الحاج مولای سب پخپایی که علامگل حکانی ده پاسپورت رئیس ده رئیس هم را گوخته ده اغیی سر با دزر خواله و کو ده جمعه و راز ده کنی ایچ کلا ده نراوت نرات لیدر تا ده او کارون دوگون دیر ده ده جمعه و راز ده چه تا کوری و دار چه را غلی ده خپراونه تا نن بار سر وو ده خپراونه طول آغا مشکلات چه ده ایتا پدر که چی شدی آغا پختنی با طول و سر شریک کو او آغی نبا اچور تای آغا هیوادوال با هم خبر چی چه رئیس سمر کار کئی سمرا زحمت و باسی شپا و رز لگیا دا دمدی پا خاطر اخپل دولوز پا خاطر کار کئی ترسو داغا مشکلات او داغا ازدهام ختم سی جره راو گوڑا داغو کارونا دیر جدا سی نیچ ویس بیر تا گرزد نو حیوادوال اخپراونه تا سوک اخپراونه تا منگا نن دا پاسپورت رئیس الحاج مولی سیب علمگل حکانی را گوخته دا هیلتی نکو چی راسی اخپراونه تا او منگا و تاسر سر دا زر خواله هر کل راسی بخیر راسی مخامخ آقا چوکی تا کینا ستری ماشه تاسنم دیر مانا نا جناب رئیس محترم ستری مسی بخیر راگلی خبراونی تا اللہ مقدر من که تاسنم دیر مانا نا نڑی مانا نا اللہ دی خوشحال بایزت تلره او بخپل خبراونی که ما دا شرکت پر دعوت راکو قربان شم جناب رئیس محترم پا پای که اول خپلو هیوادوال سر ستری مشی بیا با موتا خپلی کسی هیوادوال سر شریکی بلکو بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد زتاسو تا او دتاسو دلاري طولو هوادوالو تا که بداخل کی دی او که خارج دی هواد ندی دزر لکومی نیکی هیلی او احترامات ورانده کوم علا دوکی چو طول پا خیر و خیریت سروی او دی هیچ کسم مشکلات و سرمخ نوی قربان شم جناب رئیس محترم په پای کې به دا شروع کو اتا دنده چې دغه وختونو کې ډیره سخته دنده ده موږ چې ګورو ولې ازدحام ډیر زیات ده پر ارګ ولاکه د سیالي ښه مکمل رشت کنه چې هغه کابل کې هغه ټول مهم مهم ځایونه چې پر غو دونه بیروبار نه بس پر بالکل نو جناب رئیس محترم دا راته وي چې په خپل دنده کې څومره خوشاله یې او څومره خفه یې ولې چې ډیر زیات رشت ده په تکلیف یې ادمن تا دی خبر به جواب که باید دومره ووایم چې د افغانستان د اسلامي امارت هر څومره مسؤلین چې دي چې کومې دندې ورسپارل کیږي نو هغه د دوی غوښتنه نه وي د مشرانو لزوم دید وي د یغو هدایات وي د یغو د هدایاتو سره سم هغه یغې دندې ته ورځي واقع زه په خپله هم دغه دندې ته په خپل خواهش نه یم راغلی
مشرانو لزوم دیدو هغه وی چې ته به د پاسپورت ریاست ته ورځې د کارونه به سنبالوي. نو د افغانستان د اسلامي امارت دا یوه پالیسي ده چې مشران کوم حکم وکړي نو هغه موږ په سر سترګو منو که هر څومره سخت ځای هم وي. نو اگر که سخت کار دی، مشکل کار دی، د ما د توان نه بهر دی، نه زه دومره لیاقت لرم، نه دومره پویه لرم او نه دومره صلاحیت لرم، خو د مشرانو هدایت و د یغه د هدایت سره سم زه د پاسپورټ ریاست ته راغلم. نو زه خوښ یم په خپله دنده کې په دې چې د ملت خدمت کوم او د ورځې هم کوم، د شپې هم کوم او په صداقت سره یې کوم، ځکه دا ملت انتهایی ډیر ځورېدلی دی، ډیر کړېدلی دی، ډیر مشکلات یې ګاللی دي. نو زه غواړم چې د دغه ملت خدمت وکړم، که هر څومره تکلیف وي، ماته زحمت وي، مشکلات وي، که د ورځې وي او که د شپې وي، زه په خدمت باندې که هر څومره ستړی شم ځان ستړی نه بولم. دا غټه خبره ده. یو امتیاز دی، یو مسولیت دی. بېشکه حاجي رئیس صاحب دی ته مسولیتونه ورکول سوي دي. دا مسولیت کې ستا پر کم خو نه دی چې پرار وخت زما سره پر ماش دا وایي، وای تو خو زما څخه لیرې پر دا جاړه چوکۍ زه ناست یم، باید یو د څه مې درته ماش لولي. دغه نه وایي چې دغه یو مسولیت دی، ته بیا دا دی د حاجي رئیس صاحب سره مخامخ خبرې کوې. ولې زه د ماش کیسه کې نه یم، زه د رئیس صاحب سره ستا د زړه خبرې کوم. ته لږه اوسې لوکه رئیس صاحب محترم، که دغه راته ووایې چې مخکې به د پاسپورټ بیه شپږ زره او دوه سوه افغانۍ خلکو تاویلولې، شپږ زره او سل افغانۍ تاویلولې، اوس د پاسپورټ بیه څو ده؟ هماغه شپږ زره او دوه سوه دي که شپږ زره او سل دي یا شپږ زره دي؟ د پاسپورټ بیه پنځه زره اووه سوه لس روپۍ دي، چې په دې کې پنځه نیم زره روپۍ دا د پاسپورټ بیه ده او دوه سوه روپۍ دا د پوستخانې دپاره موږ اخلو او لس روپۍ د سرې میاشتې دپاره ترنه اخلو. نو ټولې تقریبا پنځه زره اووه سوه روپۍ کې، اووه سوه لس روپۍ کې. پنځه زره اووه سوه لس روپۍ خو به ورغلی وای چې در دا ریاسته برکلې د کمیشن کارانو به داسې ونیولې. هغه پښتنه کوم که نه، لږ صبر وکړه. هو دلته مې لیکلې ده، وګوره ته رئیس صاحب پرېږده. چې رئیس صاحب محترم د کمیشن کارانو شامو یادونه وکړه، مخکې به کمیشن کارانو رښتیا په دې ریاست پاسپورټ کې یو غل غوبل به شروع کړی وای، نیواله یو غریب بیچاره به د ولایتونو نه راته بس په رنګارنګ به یې شکوو. اوس هم په ریاست کې تاسو دغه کمیشن کاران پرېښي دي؟ وکه دغه غره ساده خبره کې ډي تکړیم دي. ډېره ښه خبر دې وکړه او ما په زړه خبر دې وکړه، پوښتنه دې وکړه. د کمیشن کارانو دپاره په اوله ورځ ما اعلان وکړو بېشک چې د نن سر د نن ورځې نه کمیشن کار چې هر چیرته وي دا مطلق بند دی. کمیشن کاری موږ بنده کړه، او ځکه چې د کمیشن کار به چې وو د خلکو نه پیسې اخیستې په یو نوم او په بل نوم باندې، او ډېرې ډېرې روپۍ به یې ترې اخیستې. او بل چې کمیشن کارانو مخکې روپۍ د خلکو نه اخیستې، خو د دې دپاره چې یا به یې لمبر ورته مخکې کوو، بلکل یا به پاسپورټ زر ورته جوړوو. نو اوس د ټول ملت د مسلمانانو د دغو عوامو هغه حق حاصل دی ورته. اوس موږ ته راځي مستقیم راځي، کارونه خلاصیږي، د مازدیګر ته پاسپورټ تیار وي او سبا ته پوستخانې ته موږ ورته لیږو. سبا په پوستخانه کې نغد اخلي. نو کمیشن کارانو ته څه ضرورت دی؟ یا لمبر مخکې کولو ته څه ضرورت دی چې لمبر یې مخکې کی؟ یا دې ته څه ضرورت دی چې پاسپورټ ماته زر راکړه؟ موږ هر چاته چې د افغانستان هر وګړی وي چې موږ ته یو راشي، کارونه اخلاص شي، هم روزای ټول کارونه خلاصیږي، مازیګر ته پاسپورټ چاپ وي، تیار وي، صرف پوستخانه ته لیږو. بعضی مازیګر واخلي دلته او بعضی سبا ته په پوستخانه کې واخلي. نو کمیشن کارانو ته ځای پکې پاتې نه دی. او دویمه خبره د کمیشن کارانو په حقله او دغه د جال کارانو په حقله، زه بیا ډیر جدي یم، دومره جدي یم چې ما اعلان ورته کړی دی چې ما په ګوتو باندې راشي، نو اس خدای به رئیس شامول ګرزان غوند کو کنه، ولې دا ماته جالکار معلوم شو. شامول بس لره ناست ہے، ځان ز غوند غوند بس لره ناست شامول. ولا د غدي شری لا رئیس خبري وکړه دغه چې په یو ورځ کار کیږي. دا زموږ یو پښتو متل دی، وای وای او ګره په تلوار نه سړیږي. دا ځینې خلک وای بلا چور هغه چې دروازه خلاصه یو دا بل پر سر کیږي، بل دا بل پر سر چې حال نو بتره ورسیږي. بالکل اچ ولین ودریږي شم منظم عجب شخوان کم دی په عزت کې هم کار شم منظم کیږي. رئیس خپل ویل چې ورور منګه په ورځ کې ټول کار خلاصو، په بل ورځ پوستخانه ته لګو ضرورت درشو غوبل څه ده. او موږ دغه جال کاران او یا دغه کمیشن کاران په دې اکله زه تاسو ته لږ نور وضاحت وکړم. بالکل چې په دې اکله موږ په ورځ کې یو یا دوه نیسو،
نو تقریبا څلور پنځه کسان موږ نیولی دي موږ نیولیم دي چې جعلکاری کوله او یا چا نه پیسې اخیستې چې زه کارونه درته راخلاصوم ما اوس موږ نیولی دي نو موږ نیولی دي هغه تحقیقات تر شروع دي او مربوطه اوضې ته م ورکړي دي او اوس چې زه راتلم هغه د اوضې مسؤول ته ما تلیفون وکړم او چا کسانو بنده تا څه وکړو بیا موږ ته معلومات راکړه نو انشاءالله د دسو کسانو سره به قانونی چلند کیږي خو ښه جدي چلند به ورسره کیږي ځکه چې اما په د ملت باندې سخت زړه سوځي دا ملت باندې زه ډېر سخت خپه کیږم چې د دې ملت جوبونه څوک شکوي چې زه تر څو ژوندی ومه نه پرېږدم الله تعالی دې ژوندی خوشحال لره لنډه وړه کوي غوندې هیوادوالو دمه ده موږ سره رئیس صاحب د پاسپورټ میلمه ده واقعیت چې باعزته او بااستعداده انسان ده او ښکلې خبرې کوي کیسې هم روانې دي موږ او تاسو خو یو لنډه دمه اخلو بیا هم خر اغلاس وادوالو خبرونه ده د لمر ټلویزیون نه تاسو ګوري د خبرونه نوم ده خپه نشي په دې هیله چې نور په هیواد کې هیڅ څوک خپه نشي او تل خوشاله و آرام اوسې شام وګله رئیس محترم یو پښتنه بل داده دغه مخکې به چې پاسپورټ اغسته کنه لکه په رنگا رنگ په نمونه د یو نمونه پیخي ونیواله شیرینی ده او توفه ده او ډالې ده دا رشوت کورنۍ د سی واجب د رشوت کورنۍ یو نوم به پیخه او چې دغه اوس دغه کورنۍ د پاسپورت ریاست نه انشاء الله تعالی په لغته حل شي وته دا کوسم د کنجو منجو کې ګرځي زه فکر کوم چې دغه کورنۍ نور میراته شوی انتن نور کوي دا کورنۍ میراته شوی دا ځکه ما ته معلومات هم وشو بالکل دا بعض کسان چې یو شی راوړي درته یو ډالۍ درته راوړي یو تحفه درته راوړي نو که په دا ورځ نه وي سبا خامخا تلیفون درته کوي او یو ناجایز پاسپورټ دربند جوړوي یو ناجایز کار دربند کوي نو د دې نه چې څومره ډډه وشي زه فکر کوم چې موږ ته تر اوسه پورې الله روزي راکوله تر اوسه پورې موږ ته الله ژوند راکړی دی تر اوسه پورې موږ ته خدای پاک هر څه رسول که لږ وو که ډېر وو نو که دا ډالۍ څوک را نه وړي او دغه شایان موږ ته څوک را نه وړي د تحفې او د یو شی د بل شی په نوم باندې بیا هم الله روزي راکوي زه وایم چې هیڅ مسؤول ته باید نه ډالۍ څوک ور وړي او نه د شیرینی په نوم څوک شای ور وړي ځکه چې زه د نن نه مخکې چې زه په دې ځای کې مسؤول نه وم نو د نن نه مخکې یو ورځ مخکې میاشت مخکې کال مخکې دوه کاله مخکې دغه کس ما ته نه ډالۍ راوړه نه تحفه راوړه او نه یې پېژندلم نو چې نن یې راوړي خامخا یو څه کار بیا په ځان تړلی وي په ما پسې یو ورځ بعد دوه ورځې وروسته بیا یو کار په ما پسې تړلی وي نو هغه کار راباندې کوي که جایز وي او که نه جایز وي شکر رئیس صاحب محترم واقع چې جناب رئیس صاحب یو شی ده لږ به راشو د شخصي دغه طرف هم کیسې وکړو که نه شامو ګله رئیس صاحب محترم ستا په نظر دغه ځینې خلک دي موږ هیوادوال د ولور ډېر یو عجیب و غریب یو قانون ده که نه چې لس لکه شل لکه ولور اخلي ډېر مشکلاتونه دي ولور بیا یو غریب سړی بیچاره یو ځوان ځي نور ملکونو ته مسافر کیږي لکه ایران ته ترکیې ته یو عمر کار کوي چې هغه پیسې زه پوره کوم بیا یې نه شي پوره کولی هغه خلک چې دغه ولور زیات تخلیق دغه خلکو ته مې یو شی وایي ولې دغه سړی یم ځینې وخت زه دې سره په ولور باس کوم چې دا شامو ممکن ناتو کی ولې دا ولور ګوره شرعي لاله تو هم زاید اوس دلته د پاسپورټو موضوع ته ولاړې خپل شخصي موضوع دي راغلې خو سره ته دې درد راغلی دی خو زنګ به م ورته وکړه ګوره چې رئیس صاحب خپله دغه خبره د مولوي صاحب نه واورې چې دا ولور رښتیا څومره تاوان لري په جامعه او په ټولنه کې نو اگر که دا موضوع خو د شامو غوندې د خارج دی موږ د بحث نه خو یو څه په پاسپورټو رئیس په دې تړلې چې د ځوانان کو زده وکړي بیا غواړي ځي او بالکل نو خو په دې اکل به دومره وایم چې ولور چې څوک اخلي والور چې هر څومره ډیر واخلی اخستای شي شریعت کې جواز لري چې څومره واخستي خو والور د چې واخستو د لور پلار دا والور د دغه لور حق دی واکټ نو دا پلار یې باید دغه لور ته ورکی د دلور بیا اختیار دی کدا خپل میړه ته ورکوي او کبیر ته پلار ته ورکوي خو چې طبعا موږ تاسو سوچ وکړو د دغه لور ژوند خو ټوله زندگی د دغه میړه سره ده ټول ژوند بچیان بي وي زمان او لمسی بي زندگی د دې سره ده طبعا هغه خپل پلار ته نه ورکوي هغه خپل میړه ته ورکوي نو زه فکر کوم چې موږ کې دغه رواج د قانون د چې د ولور د لور پلار واخلي
نو هغه لور ته خو نه ورکوي او ټول په جیب کې کیږي. بالکل د شریعت د نگانم د ناجایز دی، د اسلام د نگانم ناجایز دی، ولې چې پښتو ته چې وګره د پښتو د نگانم ناجایز دی. د لور حق دی وخړو، د لور حق دی وخړو، حق برابر بیچاره مزل مسپورونه وکړه شان راجا مکړه څو عالم ځان پوره هغه هم قرضدار دی. ټکټر پرانی سينو بارب شکی کې ناش دی بیا خوځيږي را خوځيږي. جناب رئیس یو پښتنه بلم ده سمو د مخ دی وي ورور پاسپورت غسته ګوره مخکې به دا یو چا واسطه کوله نیواله دا د وزیر زوی ده او دا د وکیل زوی ده او دا د موین زوی ده او دا د رئیس صاحب معرفي کړی او دا دا معرفي کړی وایي تا ورور پاسپورټ ته راغلی بیا د قطار کې درولی دا د ښه کار ولا ډېر اولین تاریخ دې جوړ کړی دا باید کتاب کې ولیکل شي. ولا چې دا خو حقیقت دی هلته څوک وم نه خو ما ته ما ورور راغی او راته وایي وایي چې زه پاسپورټ جوړومه او چېرته بهر ملک کې دی خو دلته ایسر شوی اوس پاسپورټ جوړوو پاکستان ته ځمه. نو بیا ما ورته وویل ما چې پاسپورټ زه تر څو نه جوړوم درته چې تر څو ته په لاین کې ولاړ نه وې د ما نه کشر ورور مم دی په ټولو کې کشرای ورور مې دی ډېر ښه انسان هم دی. نو ما ورته وویل چې تر څو چې په لاین کې درېدلی نه وي زه تا ته پاسپورټ نه جوړوم. بیا ما اصلي د ما غرض دا و چې زه وایم چې د ما د ملت هر وګړی د ما ورور دی، د ملت هر سپینګیری د ما مشر دی، د ملت هر ځوان د ما بچای دی. زه وایم چې زه ورور ته اولیت ورکم د ملت په یو بل وګړي باندې بیا به الله د ما نه د قیامت په ورځ پوښتنه کوي چې ما تا ته دا مسؤلیت درکړی و او تا دغه د ملت سره ظلم کړی دی دا ورور ته د اولیت په دا نورو باندې ورکو. دغه خو داسې یو عادي خبره وه ورور ته ما وکړه او بیا دا د هغه والا رسنۍ والا بیخي زیات پسې راخیستې وه نو تر اوسه پورې ما نه دی ورکړی کنه په لاین کې ودرېدو ما چې په لاین کې به درېږو بیا به پوښتنه ولاکه کړې وي ځین تر اوسه بیا لاخیسته یم نه وي انشاءالله لاین کې به ولاړې خدای رئیس صاحب ژوندی خوشحاله به عزت اوسې واقعت کې شاموګله هر څه کې چې مثال عدل او انصاف وي نو طبعا هغه ښه روان وي ولیکه دغه خبره ده. رئیس محترم دغه دغه اوس په دې ازدحام ډېر زیات ده د کابل د پاسپورټ پر ریاست نه کېږي چې تاسو دغه لکه د ولایاتو څانګې هم پرانیزئ او هغوی خپل فعالیت شروع کړي هغه خلک چې ولایاتو کې ژوند کوي چې خپل پاسپورټونه هملته ولایاتو کې واخلي لنډ او دومره رش به د دې ځینه کم شي. او دا هم ډېره ښه پوښتنه وکړه. زه خپله پلان لرمه چې په ولایاتو کې اول د کوم غټ ولایتونه دي یو څو په دې کې د خپلې څانګې فعالې کړم بالکل او په دویم قدم کې بیا په ټولو ولایاتو کې فعال کوو. خو د اوس دپاره په ولایاتو کې بعضې تخنیکي مشکلات هم موږ لرو او بعضې کمبوتات هم موږ لرو د پرسونل. نو په دې باندې موږ لګیا یو ما خپل یو هیئت ورته ټاکلی دی هغه هیئت په دې باندې لګیا دی چې دا وګوري وی څېړي چې څومره کومه کومه ولایاتو کې موږ په اول قدم کې کار کړی شو او په کومه کې په دویم قدم کې کړی شو. نو زه فکر کوم په دا نږدې څو ورځو کې هفته کې یا یو څو ورځې به په ور واوړي په دا هفته اولس ورځو کې په اول پنځه شپږ ولایاتو کې موږ کار شروع کوو یغې نه وروسته په دا نورو کې کار شروع کوو ځینې ماشین آلات او ځینې سامانونه نه دي چې هغه موږ پوره کړو یغې نه وروسته په ولایاتو کې کار شروع کوو انشاءالله تعالی. من رئیس محترم دا راته وایي چې دغه میاش یا شل شپې یا پنځلس شپې چې دا تاسو دغه د پاسپورټ کار شروع کړی دی لکه پاسپورټ ریاست بیرته پرانستل شو څومره واید به تخمینا جمع کړي حکومت دپاره مثال چې راغونډ شوي دي؟ نو پاسپورټ فعالیت چې موږ شروع کړی دی د پنجشنبه په ورځ شروع کړی و نن بیا پنجشنبه ده یوه جمعه شوه اوه ورځ شوه. نو په دا اوه ورځ کې کوم پرونی معلومات چې د ما و د نن ورځې نه بغیر تقریبا یو سلو څلوېښت یو سلو پنځوس میلیونه افغانۍ عواید موږ ټول کړي دي په اوو ورځو کې. او په دې کې پنځه ویشت زره پاسپورټونه هغه هم دي چې د هغې بانکي طرفې داخل شوي وي هغه هم موږ پیسې مخکې داخل شوي دي هغې نه بغیر تقریبا یو نیم سل یو سلو پنځوس میلیونه افغانۍ موږ عواید کړي دي په اوو ورځو کې. سړی کار کوي خو دغه رقم کار کوي خبره دا ده که نه چې کار کوي څه ورته وایي چې کار کوي لارې ډېرې او چې نیکې بانې ډېرې دا اوس انډیوال په ورځو کې دا غټې پیسې دي غټه وای دي د حکومت لپاره. رئیس محترم یو بل شی وایم زه ګوره رئیس صاحب دا ځینې انسانان هم داسې تاثیر لري څنګه ګوره دا رئیس صاحب راغلی دی ناستې ما او تا دغه رقم ناست یو په خدای لکه هغه یو چا چې د شاده خوا دغه تاثیر راباندې چولې ګوره د کال خلک یا نور چې راته ناست څنګه ټوکې او ټکالې کوي شرې نن دې خپله دغه رقم هغه مهمو موضوعاتو ته لاس ور روان دي سوالونه کوي شه
یو شی بل داسه رئیس ستړي سړی دی ګرد اته کار کړی دی ما ته یو ټوګه په یاد کړ شام بل رئیس محترم واکه چې دغه که هر برخه کې منګو تاسو مسلکی خلکینه او یقینو که ان شاء الله برخه بم خروان یو ولز بم خوشاله دغه سی یو څوک راغه د فائدہ دغه د اطفائی په ریاست کې دنده غستله بیا غ رئیس ورته لیزر نه سو پختنه کومه که سوال جواب دکنی والا غ د وظیفه به واغلی دنده به واغلی کنی بیا به په مخه خه ویل ز سوالونه د کو دا چا معرفي کړه او کوم واسطه دار ورته لی وای خواله پختنه می دادا که په دسی یو ځکی په یو بلډینګ یا په یو مکان باندې اور ولګیږي چې یو ساس کې وبني ته چی شي کې دې سړی د څور د کتلې وای دا آسانه خبره دا وای چی شي وای بیا ورته تیموم هم نو خبره دا د منګ دا وای کنه زه به ګوره زه به یو خپل دلار نه تیر سو بل طرف رئیس وای دا غسی ساده سړی واسکر سو نظام کې درېدلې و بالا غو نظام یو حکم صادر کړی و چې تورې شو والا مټران باندې پرې دینداري بورماته وای خا حواله د تورې نه کې کړي دی پر چک پوینت ولاړ دی چهار مټر تر راست اغینداري خو سپینی خود ته تورې مې نه دم ماشين پر غړي کلاب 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 اخیری چاپټن کې چاور ورته د ټول مټران انداري ولې ماته بارول خو حکم سوي چې تورې شی باید بندي بالکل بارول د ما انداري خو شیشي خو سپینی دی د چاینه کې ورته استقلی ول او وای مشکل حکم کې نظم پاینو کې کیو پاینو کې هی وادوالو مونږ سره رئیس ملما د پاسپورت لنډ وړکی غوندې دمه د پاتشي ډیر خوږ انسان ده نور کسی سره هم لرو بیا هم خراغ لاسې وادوالو مونږ سره جناب رئیس صاحب په خبرونه کې ملما ده د دې په خاطر هغه پښتنې چې د مونږ د وادوالو په زړونو کې او په ذهنونو کې همیش ګرځي هغه تینه کوو تاسو هم اوري رئیس محترم ځنې هیوادوال دا پښتنې لري چې اوس هم دغه تذکیري هغه مونږ تاسو کاغذي تذکیرو باندې هم پاسپورټ غسل کیږي او کنه په دې اکله موږ ما په خپله پیشنهاد کړی دی ریاست الوزارت ما غوښتنه تر کړې ده چې موږ ته هدایت وکړي چې موږ د پاسپورټونو په د الکترونیکي تذکیرو باندې توضیح کړو او که په د کاغذي تذکیرو یې ورکړو د یغو د طرفه تر اوسه پورې احکام راغلي نه دي خو موږ ما خپله نیت دا دی چې په د الکترونیکي تذکیرو باندې پاسپورټونه توضیح کړو ځکه کاغذي تذکیرو باندې جعلکاری کیدای شي او مشکل جوړیدای شي دی کې باید ونه شي او ډیر خلک بیا دا شکایت کوي چې د اکثره زیاتره خلکو دغه کاغذي تذکیرې دي الکترونیکي نه دي جوړې نو یغو ته زه وایم آیا ما توصیه ده چې هر څوک وي د ثبت احوال و نفوس او د تذکیرو چې کوم ریاست ته د هفتې په ورځ کار شروع کوي لا خیره کاری شروع کو نو ورځی اوس خو هغه مخکې وخت نه دی چې نن به ورغلی او یو میاشت بعد به تذکره درکوو نن به ورغلی یو میاشت بعد به پاسپورټ درکوو نو ورشه امروزه تذکره درته جوړیږي سبا تذکره واخله بل ورځ راشه پاسپورټ واخله په دوه ورځو کې د ټول کارونه وشو نو ما هغه دا د خطرو سفر موږ ته قاطع حکم نه دی راغلی اوس موږ هغه عاجل مریضان چې عاجل مریضان وي تداوی ته ضرورت لري او یا هغه کوم محصلین چې بورسونه ورته راغلي وي خارج ته ځي یا هغه دولتي کارمندان چې په رسمي سفر باندې ځي یا د جورنالستان دغه کارونه ضرور وي او ځای ته ځي راځي نو دغه ته موږ د ضرورت په بنا باندې په کاغذي تذکیرو باندې مو پاسپورټ تیا کوو او نور عام تر اوسه پورې موږ دا کوشش دی چې په الکترونیکي تذکیره یې ورکړو دا غټه خبره ده جناب رئیس صاحب کور دی ودان ژوند دی رئیس صاحب محترم ډیر خلک دي که فکر دي په دې خوراکونو کې شروع خوخیږي د چا مثال تروی خوخیږي شوړمبي د چا مثال غوخه خوخیږي د چا پلو خوخیږي کتاب خوراکونو کې شي خوخیږي وو کنه موږ کمی نیولې چې مو شامو یو ورځ مکمل دیګه په سر درړو عمل ته یو خدا د چې د الله ټول نعمتونه یو شی دی چې الله کومه روزي موږ ته لیکلې وي او څومره راکړې وي هغه موږ په هغه باندې باید صبر وکړو او دا حقیقت هم دی چې الله پاک ویي چې بچی شي باندې ته صبر وکې شکر دی یو شی وکې شکر وباسې نو خدای پاک درته زیاتوي او که چیرته ناشکری وکې کېدای شي دغه هم خدای پاک درنه واخلي خو موږ په هر شی چې وي په هغه باندې صبر کوو نو په اس چې حقیقت راشو نو غوښه خو ډېر ښه خوند کوي یعنو د لاندې غوښې اوس خو ژمی دی دا وچې غوښې ډېر خوند کوي ما ته یو ټوکه را پات چې د ټوکې نه مخکې زه یې سره کې سلر یا وایو میلمه ته د کور سړی ویل ول دغه دی
چرګ درته پوخ کما او کورېجې رول ولې په کور کې دوه دیګ نه لري. رئیس محترم دغه وخت کې چې ګوري دا د پاسپورټ پر ریاست ډېر رش د واقع چې ازدحام زیات آفرین تاسو هم ستړي اسئ هم ذهني ستړي اسئ د کار د لحاظ هم ستړي اسئ سلیر سات هم د ریاست کې پروت یې که کور ته هم کله کله ځي نو یاره په دا هفته کې تېره هفته کې نو دوه ورې زه تللی یم د ریاست نه مې بهر شپه کړې ده دا نور شپې هم د شپې هم زه په ریاست کې وم او د ورځ هم په ریاست کې وم دا کته سم مسلسل روان دی ته سمې چې لانجه مانجه جوړیږي نه ولې کور ته خپل په کار دی ژوند د کنه کور کې مولا دې نه ماشومان خدا دې چې اوس د مسولیت ډیر اهم مسولیت دی ډیر درون مسولیت دی مو ما خپل دغه سوچ دی فکر دی د ورځې خو مو کار وکړو او دا بخیر زیات کار وی د شپې د سبا کار د لپاره بیا د مخستانه ورسته د یغې د لپاره تیارای نیسو دا وخت د یغې د لپاره بیا تیارای نیسو زه وایم دا اول شپه که زه لک په ځان تکلیف تیر کما او لک زحمت په ځان باندې تیر کما خیر ده او پسته به زما آرام شم او نور خلک چې راځي هغه به آرام وي وخت خبره ده وخت یو شی د اصلي په هر برخه کې کومه تاسو ځان تلک مشکلات ورنکو په مشکلو کې سختي کې کارونکو نکیږي چې بیا پسته نیوال موږ تاسو آرام یو ګورو رئیس محترم دا راته وی چې ودونه دي دوه کړي که یو نه یو واده مې یو واده خپل پزړه کړي که د کورنۍ پزړه نو بس موږ د خو د پښتنو وطن دی بیا د پښتنو کوم د موږ ولایت بیا بیخي ډېر په دغه کې د رواج او د انانا د جوړه ده نو موږ ته چې پلار څو هغه وکي هغه کې موږ مخالفت کوو یو شی مو ته دلته بل په یاسو په خواني د دونه غرض پر فیسبوک یو چا یو کښنی ویډیو پورته کړی وو په یو کلی کې وو ازمه کښنول یا د زوم کورنۍ ګرد ناسي ازوم ته چې د ناوی د خوا خلکو شان را نیولې دا ګرد ورته را باسي پر دا میدان یې خرکۍ مثال پنځه دانې توشکې دي دا تخت دی دا ساعت دی دا چشی دی دا ګلاسونه دي دا ټول دا ټول خلکو ورته ښکاره کوي هنور نو چکچکې پر کوي دغسې یو دود رئیس صاحب په واده کې وو که یا بله که لکه خلکو به ملګرو به خوده که نه چې مثال دغه لنګۍ ورته هغسې کورې ودان دا ورور ورته دغه ورور ورته دغه کټه هغسې کورې ودان مخکې وي هغه وخت کې هم دغه دود وو که نه ستاسو شته دا ټول دا موږ ټول علاقو کې دا شته دا څومره سامان چې اخیستل شوی بیا د راوباسي یو ځای کې یاوار کې بیا یې ښیي چې دا پلانکی را وړی ده پلانکی را وړی ده شته موږ په علاقو کې هم شته د نورو زیات علاقو کې شته ده بالکل رئیس محترم یو پښتنه چې هغه شامو هم مخکې په پیل کې وکړل د خپرونې دغه څه موده مخکې یو راپور نشر شو چې د افغانستان پاسپورټ هغه اعتبار په نړۍ کې ټیټه هغه ټیټه درجې ته یې را وړی ده ته څه وایي چې انشاءالله په آینده وختونو کې به دغه پاسپورټ بیرته خپل هغه لیول ته راشي که همداسې به پاتې شي او ولې دغه ټیټ راغلی څه شي دپاره ټیټ راغلی کمی دا پاسپورټ خو مخکې په خپل ځکې وو یاره دی ته سوچ وکړئ که نه چې یو د دنیاوالو او یا د دښمنانو کوم تبلیغات او د توطیې او عقیدې دي یو د الله جل جلاله کړنه ده بېشکه که دې ته وګوري د افغانستان اسلامي امارت د نن نه شل کاله مخکې نو دی بالکل صفر ته ګڼلی وو او دا هیچا توقع نه وای چې د افغانستان اسلامي امارت به بیا راځي او دا به واکمن کیږي او د خلکو ته به خدمت کوي د دې چا یغه بیخي سوچ هم نشو کولای خوب کې نه لیدل په خوب کې نه لیدل نو یو محال شایوي دنیاوالو ته بالکل محال وي ناممکن شایوي او د الله چې خوښه شي هغه ممکن کی د ناممکن نه چې ممکن جوړوي هغه څوک د الله جل جلاله ذات کدی دنیاوال ځانونه مړه کی چې دا د موږ پاسپورټ دغه کم ارزښت کی نو نشي کولای چې دا الله خوښه نه وي زه وایم چې لکه د افغانستان اسلامي امارت چې څرا کم پیروز او کامیاب شو دغه رقم د موږ پاسپورټ په نړۍ کې اول نمبر پاتې شي شک جناب رئیس محترم زموږ پاسپورټ وای وخت داسې د خیر راسي اتیا نیوی ملک ته به خار خپل په پاسپورت روانه ویزی میزی ته بل ضرورت نه دی ان شاء الله شامو ګل یو پښتنه ده چې دا ډیره مهمه ده رئیس ابن بایتو کوم رئیس ابدار اتوي چی هغه څوک دي چې نظم او دسپلین خرابوي د پاسپورت په خستلو کې لکه ګډوډي جوړوي غوبل جوړوي ورس جوړوي په خبره نه پېږي چې والګه قطار ته شه قطار ته نه کیږي هغه خطا خلک دغه څوک دي دغه خلک دغه خلک یو خو په دې کې باید یو عامه خبر وکړو بالکل چې دا خلک رښتیا هم ځورېدلی دي یو انتظار ډېر کړی دی دا څو ازدحام جوړیږي او ځان مخکې کوي لمبر نه دا خلک ځورېدلی دي یا یو څوک رښتیا مشکل لري ما داسې کسان لیدلی دي چې ډېر په تکلیف چې ورغلی کتلی مې دي ډېر غټ مشکل لري یا محاصل دی اوس یوه ورځ دوه ورځې ورته پاتې دي که دی پاسپورټ وانخلي هغه چانس یې د لاسه ځي یو خو دا دی چې دا خلک مشکل لري دغې وجه نه هم جوړوي
او یو نیم کاس په دې کې داسې مغرض کړی دی او یا د دښمنانو د طرفه توظیف شوی دی، معذب شوی دی او وظیفه ورکړل شوې ده چې د ګډوډي جوړه کوي یو، او یا په بهر کې خلکو ته د دې میډیا ته ژورنالیستانو ته داسې یو رنګ ورکوي، تصویر وښیي چې دا بې نظمي ده او ګډوډي ده. زه فکر کوم چې اوس په بله ورځ رسنۍ والا راغلي، موږ تاسې اوس وګورئ وګرځئ چا بې نظمي په کوم ځای کې ده، ګډوډي په کوم ځای کې ده، دا خلک وایي. نو داسې بعضې کړۍ شته هم چې دی ګډوډي جوړوي، خو ناکامیږي، انشاءالله کامیاب نه شي. رئیس محترم، یو شی ده، یو پوښتنه دا ده چې هر چا باندې یو شی بد لګېږي، ځینې شیان دي که نه، لکه ملاریا باندې کونین ګولۍ بدې لګېږي، په فلسطیني بیچاره اسرائیلی بد لګېږي که نه، وایي په تا رشوتخور ډېر بد لګېږي، دا ولې او د کوم وخت نه در باندې بد لګېدلی دا رشوتخور؟ زه خو په مخکې د امارت د حاکمیت په وخت کې ما دلته وظیفه اجرا کړې ده، په مختلفو ځایو کې ما وظیفه اجرا کړې ده. او زه چې یا د طالبي په دوران کې وم، دا رشوت خور او دا دروژغن سړی د ما ډېر بدې شوه، ولکه دروغ بند کې نور شاموم لګ لګ کله کله. او زه چې مخکې د کابل په یغه وخت کې لا د موږ نه ونیوله، د مخکې تېر امارت په وخت کې په ګاردیز کې شاروال وم، په ګاردیز کې شاروال وم، یو کس ما ته راغی چې ته ما ته یوه امضا وکړه، څلور لکه او پنځه لکه او شپږ لکه دولس لکو ته راغی چې صرف دا یو امضا راته وکړه، دا دولس لکه پاکستانی کلدار یې درکوم. ما ورته وویل چې د اسناد ما ته کېږده، چې اسناد مو راوړو ومې کتو، هغه دولتي مځکه وه، ده په ځان سې لیکلې وه. نو په هغه ورځ ما فیصله وکړه چې تر څو زه ژوندی وم نه به بل رشوت خور قبول کړم او نه خپله ولاکه واخلم. ژوندی خوشحاله اوسې، آرام اوسې، لنډه او وړکۍ غوندې دمه د هېوادوالو پاتې شئ د خپرونې سره، ولې کیسې روانې دي د رئیس صاحب سره او ډېرې نورې کیسې هم پاتې دي. السلام علیکم دوستانو، ستړي مسي د څه غوري دي د ته شراغلا سره وایم، تاسو خبره سي په خبرونه کې موږ یو میلمه لرو. نو دوستانو نن مو په د څه غوري کې یو میلمه کړی دي. تاسو به ځینې انسانان لیدلي چې په خپل ځان یې نیت بد وي، تروش تندی یې نیولې، تندی ته یې دوه سوه اتیا ګونجې ورکړي، لکه دا ټوله دنیا چې بایللي، دوستان هم د لاس ورکوي، ښه ملګري هم نه لري، په کورنۍ کې هم څوک نه ورسره کښېني، څوک یو خوشحاله لحظه د ده څخه نه ویني، بس تروش مخ یې نیولی، لکه سرکچ یې خوړلې او تاوان یې هم کړي. نو نن موږ سره یو کاکا میلمه دی په خپرونه کې. اول کاکا ښه راغلاست درته وایه، ولې غوسه یې کاکا؟ تا ته وایم، وایم ته ولې غوسه یې؟ نه یم غوسه، د څه شي غوسه یم؟ ولې غوسه یم؟ دا اوس دې حرکت دغسې معلومېږي چې ته غوسهناکه سړی یې. چټي وایې غوسه یې؟ په څه شي غوسه یم؟ ولې غوسه سې ده؟ ستا څېرې ته داسې معلومېږي چې ته غوسهناکه یې، ستا سره خلک شناخت نه کوي، ملګري دوستي نه درسره کوي، وایي د دې پر خپل ځان نیت بد دی. ته جوړې که ناجوړ داسې راته وایې؟ زه جوړ یم، خبریان یم. نو که ته جوړې خو دا خبره به زه د څه شي غوسهناک یم؟ د څه شي غوسهناک یم چې ته وایې غوسهناک یم؟ کله مې غوسه کړې؟ نو تا په تلویزیون کې څوک لیدلی چې چاته چپله خور کوي؟ دا د دې څخه دلالت کوي ستا پر غوسه ګۍ باندې، یعنې چې ته غوسه یې. ولې غوسه یې کاکا؟ څه مټران دي؟ وروره زه غوسه نه یم، د څه شي غوسه یم؟ وروره ته غوسه یې؟ کله غوسه مې کړې ده؟ په چا مې غوسه کړې ده؟ ولې په خبرو نه پوهېږې؟ د څه شي غوسه یې؟ غوسه یې، غوسه یې. ګوره کاکا، وارونه مه کوه، دغه ستا د ظاهري څېرې څخه دا معلومېږي چې ته یو غوسهناک انسان یې، ته یو داسې انسان یې چې ستا سره څوک دوستي نه کوي، دا ستا د څېرې څخه دا معلومېږي کاکا. ولکه نه تاکه د څه شي غوسهناک یم؟ زه د څه شي غوسهناک یم چې ته غوسهناک یې؟ نه یم غوسهناک، ولې په خبره نه پوهېږې؟ زه نه وایم کاکا، زه نه وایم چې ته غوسهناک یې، دا ستا څېره همدغه شاهدي ادا کوي چې تا پر خپل ځان نیت بد دی، تروش تندی دې نیولې دی، عادي خبره په جنجال باندې د خلکو سره کوي. ولې یو ښه خندا السلام علیکم جوړ په خیر او خوشحاله انداز باندې چا سره خبرې نه کوي، ته ولې همیشه دغسې یې؟ لکه بس خلک چې فکر کوي چې دا اوس به دی وار کوي جنګ ته. زه نه یم غوسهناک، ولکه ولې په خبره نه پوهېږې؟ نه تاکه، زه نه یم غوسهناک، کله ما غوسه کړې؟ کله مې غوسه کړې؟ نه یم غوسهناک، ولې په خبره په خبره پوه شه؟ زه نه یم غوسهناک، نه یم غوسهناک، کله ما غوسه کړې ده؟ ولکه ولې په خبره نه پوهېږې؟
ته داسې فکر کوي چې ته نه یې غوسه ناکه. په اصلن کې خلک چې تا ته ګوري دا ستا حالت چې درکوي داسې معلومیږي چې ته په یو سلو اچا درجه کې غوسه ناکه یې. ولې کاکا غوسه کوي؟ ولې خوشحاله ژوند نه شروع کوي؟ وای وای زه نه یم غوسه ناک، زه نه یم غوسه ناک، زه نه یم غوسه ناک، زه نه یم کومه ده غوسه ناک، زه نه یم غوسه ناک. ته څه شو غوسه ناک یمه؟ ګور دغه د تلویزیون ټوله لیدونکي هیوادوال چې تا اوس د تلویزیون د لارې څخه ویني پر همدې شاهدي ادا کوي. بیا دا دې په خپرونه کې بیم وګوري چې دا سړی ډېر غوسه ناک و. دی ولې غوسه کوي؟ څه شي دی خدا نیکه دې مړ دی ولې په خبره نه پوهېږي؟ زه نه یم غوسه ناک، ما کله غوسه کړې ده؟ ولې دغه ستا خپله غوسه ده، دا کنټرول که دلته یې کښېده او ښه په خوشحالۍ راته وایه چې اوروره زه نه یم غوسه ناکه، غوسه نه راځي، شکر دې جوړ تیار سړی یم. پخلی درته لګیا یم واله کنه، تا که ولې نه پوهېږي زه نه یم غوسه ناک. ایما که هره غوسه ناکه نه ده، خپله غوسه ناک نه یم. تا ته زه چې شو غوسه ناک کارم، زه په چې شو غوسه ناک، زه د چې شو غوسه ناک یم، زه غوسه ناک یم، زه د چې شو غوسه ناک یم. غوسه ناک ما غوندې نه یم، غوسه ناک نه یم، غوسه ناک په خبره ولې نه پوهېږي؟ خو ګوره کاکا، زما دې مخ را وپرسوي په دا څپېړو باندې، په خدا که بل شی بیا ته غوسه ناکه یې. که ستا غوسه نه وای زه به دې ونیولی دلته، ما ډېری مېلمانه کړي دي، مخ مې تک سور شو ستا د چپه نه خو د لاسه. زه نه یم غوسه ناکه، ولې په خبره په خبره پوه شه. زه نه یم غوسه ناک، ولې دوستانو زه نه وایم، زه هېڅ نه وایم. تاسې خپله دا فکر وکړئ، دا سړي څخه حادي پوښتنه کوم، دی وایي زه نه یم غوسه ناکه. ساری چې پر دې دی نه کنې کېږي، زما سره جنجال دی، دا د دې دلالت کوي چې دی غوسه ناکه دی. وام کاکا ولې غوسه ناکه یې؟ دا ستا څېره د غوسه ناکه ده، دا ستا حالت د غوسه ناکه دی. ته دوست نه لرې، شریک نه لرې، ملګري په همدې خطر نه لرې چې ته غوسه ناکه یې. زه نه یم غوسه ناک، زه نه یم غوسه ناک، ولې په خبره نه پوهېږي؟ زه نه یم غوسه ناک کاکا. ای که اوس دې بل یو دلته درسره ناست وای، تاسو ما وګورئ، زه غوسه ناک یم، زه نه یم غوسه ناک. دوستانو تاسو خپله قضاوت وکړئ، زه د دې سزمه غوسه ناکه یې، که ته به غوسه ناکه یې. نه یم غوسه ناک، ولې په خبره نه ته دې خپل حالات وګوره، ته دې کالي دې پر ځان څنګه څیرلي دي؟ دا زړي راباندې ښکولي، زه نه یم غوسه ناک، په خبره پوه شه. ته دې وګوره حالات یې وګوره، خپله غوسه ناکه یې. نه یم غوسه ناک، کومه ده غوسه ناک؟ دا وایي ته غوسه ناک، دا وګوره، دا هغه زړي راباندې ښکولي، دا وګوره، دا وایي ته غوسه ناک، دا وګوره، دا وګوره، دا وایي غوسه ناک. بیا هم ښه راغلاست هیوادوالو، خپرونه ده خفه نه شي نو ټول همیش خوشحاله و ارامه اوسئ. ولې چې هیوادوال دې خوشحاله وي چې خفه نه شي شامو ګله تام شړې لالا، ما ته مې سوال پیدا سو. څه شی سوال دې وکړه؟ چې بیا خلک هم زه ولا تشویق کړی یم چې دا پاسپورټ واخلم. ښه، هو نو دا پاسپورټ هر چاته به ګټه کوي چې مثال کوچان موچان یې واخلي، چې څوک ضرورت ورته نه لري، لکه تذکره اوس دا دې ضرورت یې پیدا سو، باید تذکره وای. بالکل، نو پاسپورټ خو باید دا بختنه زه کوم رئیس صاحب، نه ته ما پرېږده که نه. رئیس صاحب، پاسپورټ او تذکره خو د هر افغان حق ده چې باید وی لري وایخلي. هغه خلک لکه 15,010 افغانۍ چې نه لري، هغه بیچاره افغان او پاسپورټ ته ضرورت ولري، دوی کولی شي چې پاسپورټ واخلي، که نه بیچاره ګان به ټول عمر بې پاسپورټه ګرځي. نو یو خو تذکره اخیستل دي که نه؟ تذکره اخیستل خو دومره قیمت نه لري، او زه فکر کوم چې پاسپورټ یو څوک اخلي خو یو چیرته ځي، نو هغه اتمن دومره پیسې لري چې دغه د 15,010 روپۍ پورې کې چې کوچې خرڅې لا یو پسې خرڅ کړي راځي، هغه دومره لري. تذکره خو یو داسې شی دی چې هغه خو د هر وګړي دپاره ضرور ده. د پاسپورټ خو چې یو څوک سفر ونه لري نو هغې دپاره ضرورت نشته. نو زه وایم چې پاسپورټ ریاست په دې حکله داسې یو کوم هغه نه لري تر اوسه پورې لایحه، نو که په آینده کې کوم دې دپاره یو لایحه ما تغییرات که راغلو خو ښه خبر ده، زه یم طرفدار یم. واقعیت رئیس صاحب محترم، ماشومتوب کې موږ او تاسو په کلي کور کې لوبې کولې، ساتیرۍ به هم کولې، ځینې خلکو به غوسه یې کوه، ځینې خلکو به هغه یو ډبیلۍ پهلواني غېږې به ولې. تا په ماشومتوب کې کومې لوبې ډېرې خوښې ولې او کومې نه کولې؟ یاره زه خو دا موږ ماشومتوب چې دی
تقریبا زه وکالان ومه چې زه مدرسې ته وتلی یم. نو دا ماشومتوب هم د لوبې نه هم داسې لرې ساتل شوی، خو چې لږ غټ شو دا یو تیږه اچول یو څه وخت ما خوند راکړ. یو شی دی، دا طالبان د یوې لوبې ډېر شوقیان دي. هغه داسې خطونه چې کاږي څه شی دی، کبډي که کبډي ورته وایي هنه یې په مابینځو کې چې ځغلي دغه لوبه بیا د رئیس صاحب دې خوښه ده، نو نه پوهېږي چې خپله رئیس صاحب کړي ټیم یې هم لري که نه. نه دغه لوبه مې نه ده کړې، خو دا تیږه مې اچولې ده. تیږه اچول واقعیت رئیس صاحب محترم یو پښتنه بله هم رئیس صاحب که فکر دي اوس خو یو اندازه شکر د غله کم شوي دي، مخکې به ډېر زیات ول. کله د غرور سره دغه خزدوزان چې ول دوی سره کله مخامخ شوی نه شوی چې په عزت یې درولی اوسي چې رئیس صاحب احترام درته لرو مشر سړی جب کې دي چې څه شی دي هغه ټول راوباسه؟ نه الحمدلله تر اوسه پورې د غلو سره نه یې مخامخ شوی. یوه واقعه ده چې زه په ګردیز کې شاروال وم، نو زه کلي ته تللی وم ګردې څېړۍ ته، موږ کلی دی هلته تللی وم، د یخ طرف نه راتلم، هلته یو جلسه وه په مدرسه کې دستاربندي، هغې ته تللی وم. بیان وشو، بیا را روان وم په لار کې، نو ما یو موټر د ما نه مخکې شو، مسلسله پکې ما ولیده. نو بیا شیشې پورته کړ، موټر ډېر تیز لاړو، خو په دې موټر سې زه شاته شوم چې سټو په کنډو کې دغه مزل هم کوو، دی مخکې موږ شاته او یو بل باندې مو ډزې کولې. او د موږ موټر هم یو دوه درې ځلې ولګېدلی و، خو خلاصه دا چې خلاص شو، دی موټر تیز و، دی موږ موټر کرار و هم ننیوو. دا یو مخامخ شوی صاحب ماته یو ټوکه در د غلو پې را پیدا د غلې چې اوس سره کښېني په دا اوه سال کې په دې خپل په منځ کې والله امنیت ډېر خراب دی، وطن کې امنیت ډېر خراب دی. یو شی ده، رئیس محترم وایي کور ته غل راغلی و، بیا وایي د کور ټول سامان غونډ کړی و، او دا د کور خاوند یو فرش باندې پروت دی، یو رقم خوریږي. هغه میرمنې راغلې پاسېږه، لیونۍ ټول کور غلو بې وړه ته ویدی پروت دی، پاسېږه پیسې. هغې چې کتلې که نه، دې ښځې ویل وایي هغه فرشکۍ خو پاتې ده، دې سترګې خلاصې کړې، په بریتو یې لاس کش کړی، ویل لیونۍ په دې خو زمری پروت و. واقعیت چې په دې هیله چې غلاګانې ختمې شي، بدبختۍ ختمې شي په هیواد کې، لکه څنګه چې رئیس صاحب ویلې، آرامي اوسي په هره برخه کې، او هر څوک په خپلو برخو کې کار وکړي، او داسې کار وکړي چې د زړه نه خپل ولس ته کار وکړي، خپل هیواد ته کار وکړي، تر څو د سیالانو سره سیال شو. څه دی ویل رئیس صاحب؟ او دا د غلو په هکله ماته یو ټوکه رایاده شوه. چې یو کور ته غله ورغلي وو، نو ټول سامان یې ترې یووړو، شی پاتې نه شو. نو غله مخکې دی، او دا د کور والا شاته پسې روان دی، غله خبر نه دی چې هغله خپل کور ته ورسېد، و دلته یې ولیده، وایي ته څه شی کوې چې موږ کره راغلی؟ وایي چې خو موږ کډه تاسو کره راغله. رئیس صاحب ژوندی خوشحاله ارامه اوسي. رئیس صاحب محترم قربان دې شم. واقعه چې رئیس صاحب محترم دغه ځینې خلک دي که فکر دي شاموګله یو چیرته لکه چې معرفي شي که نه، لکه موږ دغه میلمانه ځینې میلمانه چې خپرونې ته راغواړو، هغوی بیا شخ پخ ناسي خپرونه کې، هر سوال او هره پوښتنه پای و او نه ختموي. خو ځینې انسانان دي لکه رئیس صاحب غوندې چا خبره، سړی خوشحاله شي په غې لیدو باندې، مخامخ چې نه یې لیدلی خو چې مخامخ وګوري بیا سړی نور هم خوشحاله شي. واقعیت موږ ته د زړه یو ډاډ راکړه چې موږ په خپل هیواد کې دغسې قدرونه لرو، په دغسې برخو کې تل خوشحاله ارام اوسي. رئیس صاحب محترم شاموګله که کومه پوښتنه لرئ وی که، چې بیا زه خپله پوښتنه کوم. رئیس صاحب څخه هم پوښتنه دا کوله چې د کوچنیانو د لویانو پاسپورټ یو شی دی لکه قیمت کې، لکه دا اوس دا 15,000 افغانۍ د ماشومانو د غټانو د کدی فرق اوس؟ ماشاءالله د شری د لاس دانه بچان دي، ماشاءالله دی خو چې صاحب ورته کې پاسپورټ لاس دانه چې په درسرخان کې نه معلومیږي نه. نو دا چې پاسپورټ یې ساده، خو مثال بخې ډېرې پیسې سو 10,000 چې خواته رسیږي، یعنی د ماشومانو د لویانو پاسپورټونو کې فرق شته په قیمت کې؟ فرق شته بالکل. د لویانو پاسپورټ چې دی د ماشومانو د پنیمایي قیمت باندې ده، لکه 15,000 روپۍ د لویانو ده، د ماشومانو ده 3,200 روپۍ، او د سه د ماشومانو. او بل چې دی بیا دغه تجارتي پاسپورت چې دی هغه بیا 15,000 قیمت لري، او دا 15 کلن، او دا 10 کلن بیا 10,000 لري، او دا عادي پاسپورت هم چې 10 کلن اخلي هغه بیا 10,000 قیمت لري. 10 کلن هم ستاسو کې؟ او دا 10 کلو د پاره عمر کوي، او د 15 کلو د پاره. دا رنگونه څو دانې دي؟ یو رقم مثال تور دي، سور دي، زرغون دي، ټول شنه دي؟ پاسپورټونه نه ټول شنه دي؟ دا سینستا ډیپلوماټان نه نه سره نشته، دغه او دا او دا نه موږ سره نه لرو، موږ دغه یو قسم موږ ماشين لرو خلاص. رئیس محترم کله چې
په نظام کې نه ولي بیرون ولي یمن خبرونه د قتله یانه د قتله او بالکل تاسو خبرونه د ډیر وخت نه کله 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 بم قتله خا تاسو خبرونه خواندم راکو او د تاسو د هغه خبرونه چې د خلکو ته د یو خو انزور ورکوي او خو هغه ورکوي چې خوشحالي او داسې خوند یې راکوو خا قتلم یعنی بالکل چې موږ ټوکی کوي مې وکړې ریسپ تاسو ریاست ډېر مهم دی چې خلکو ته مهم معلومات وړاندې کړي چې چا ته نوبت نور کړي مې را وستلې دی ورته ګاډي اتیا پیسه خبرې دی وي نه خو شام وګولې خبره بل ده کنه اګه میرمنه ولا خپل خاوند ته ډوډۍ راوړې ولا بیا خاوند چې دا ډوډۍ خوړلې دغه کوي یو تار سپین راوته دی یختو هغه کړه وای میرمن نه وای وای معاف خیال زړه شولې ولې څنګه وای مخه به چې ډوډۍ خوړل تورې خپل کې وطن به کې سپین دا وته نو رئیس ډیر مننه حالات تل خوشاله با عزت آرام د ژوند په هر میدان کامیاب او شمله د حس کوسه په پای کې خپل هیوادوالو نه څو غوښتن لري هغه ته څو وی لري مخامخ موږ د خبرونه کمرې ته په خدمت کې ده بس ښه خبر دا وکړه د خبرونه په پای کې هیوادوالو نه خو ما د غوښتن ده چې ټول هیوادوالو ته چې پاسپورت ریاست د ټولو هیوادوالو په خدمت کې ده نه به د چانه پیسې اخستلې کیږي د رشوت په نوم باندې او نه به د چانه د کمیشن په نوم باندې پیسې اخستلې کیږي د شیرینې او د توپی په نوم باندې آزادانه د افغانستان هر وګړی کولای شي چې خپل پورم ډکی او راشي چې حکومت ورځ راوغوښتي شي په هغه ورځ راشي پاسپورت په هم روزه ورته اجرا کیږي که هم روزه نا وخت شو سبا ته به کومه پوستخانه چې خی یغه پوستخانه ته رسیدلې او یو سوال کوم د ټولو هیوادوالو نه چې د خدای په خاطر باندې هیڅ چاته پیسې م ورکوي هیڅ چاته روپۍ م ورکوي د دې لپاره چې لمبر ته مخ کی او یا پاسپورت را ته جوړ کی چاته پیسې م ورکوي د بل چا په خله مخ پاسپورت نه جوړو ډیر د خلک ماته راغلي دي چې د طالب په نوم باندې راشي یو بل څوک راوستلې وي چې دغه پاسپورت ورکا نو زه په شکمن یم ما د خلک ته ویلي دي چې ګوره د دې کس نه طالب نه وي خاص د طالب په نوم باندې وي دا د ته په خپل راشه اریزه راوړه کما د کار ونه کو بیا یغ نه ورسته ته بل چاته وایا دا خلک استفاده کوي تر دا خلک ګټه کوي تر چې زه به دا کار درته وکم دومره روپی راکا زه یې پیژنم ډیر د خلک ما ته راشي اپا غوړم اکه سی راخست راخستلې اخستې وي سی خلکو ته وروکه دا ګوره د رئیس ملګری د ما سره یا قسم اخستې دا کار زه درته پکوم نو زه په عکس مند چاته کار نه کوم زه کار چې کوم کوم قانوني مراحل چې توې کړی وي قانوني ایجابوي زه یخت کار کوم چې قانوني نه ایجابوي ک یو د دولت یو غټ کارمند راشم په واسطه کې بیا یې نه کوم دا غټ خبر ده هیوادوالو تاسو همیش مرتلویزون ګوري او خصوصا بیا یې منګه خبرونه ګوري خپه نشي ولې دا خبرونه د چې هیوادوال دی باید هیڅ کلم خپه نشي او همیش د دې په شونډو کوشش کوي چې لګه خندار اسي او د هیواد هغه نام تو خلک خبرونه کې ملمانه کوي چې هغه سر زړه خواله کوي او دغه سیریز سره تاسو آشنا اوسئ دغه سیریز سره تاسو آشنا کیږئ هیوادوالو دا وایي منګه نه نه خبرونه خو دغه لاندې شمیره چې ګوري دی باندې تاسو کولی شئ خبرونه په خاطر خیسته ټوکی او واړه واړه تنظونه راولېږي تر څو د خبرونې د خوالي په خاطر خپل انتقادات پیشنهادات راولېږي تر څو خبرونه ښکلې شي تاسو لمر تلویزیون تعقیبوئ هیوادوالو موږ د خدای په امان یو د رئیس صاحب محترم نه ډېره مننه چې راغی او خبرونه یې ښکلې کړه ډېره مننه رئیس صاحب محترم تاسو نه هم ډېره مننه چې ماته دلته دعوت راکو او دغه څو ورځې چې موږ ستړي شوي وو لږم سات تېر شو ډېره مننه زموږ د خدای په امان